تاسولا یو مهم او افسوسناک خبر درکو د ثوابی انبار انټرچینج سره نږدې د پیښور موټر وې په یو موټر کې اور لګیدلې چې له امله یې درې کسان وفات شوي دي. د ریسکو 1122 کنټرول روم ته خبر ورکړی شوی دی او دوه ریسکو 1122 ایمبولنس او د اور وژنې عملې موقع ته ورسېدلې دي او اور یې کابو کړی دی. د موټر نه د درې واړو کسانو لاسونه راوښکلی شوي دي او په ایمبولنس کې هسپتال ته منتقل کړی شوي دي. دغه کسان د اسلام آباد نه پیښور ته روان وو.